د امریکا د بهرنی چارو وزیر مایک پمپیو ته زما ځواب. سادات عمر زی مایک پمپیو تیر ورځ کابل ته د ولسمشر اشرف غنی او ډاکټر عبدالله عبدالله ترمنځ دا جوړجاړي پر بنیاد او تبه راغلی وو. غوښتل یې چې بیا دوه سرې حکومت جوړ کړي. امریکا هیڅکله زموږ په ګټه نه ده، نه به وي او نه به هم شي. په افغانستان کې روانه لوبه همدې امریکا روانه کړې ده. پاکستان راته همدوی او انګریزان تمویلوي، طالبان هم دوی تمویلوي. کوی دوی نه نو د پاکستان له طریقه خو په ښکاره ډول تمویلیږي، چې په دې سترګې پټول ستر خیانت دی. بل دا چې داعش د امریکا پروژه وه، یوازې زموږ د بېګناه عامه ولس د تباهۍ لپاره پیل شوې وه. اوس چې غواړي بیا افغانستان په دوه همساګانو وګرځي، خو دا ځل کامیاب نه شو. چې کامیاب نه شو نو ټرد غږ یې وکړ چې په افغانستان یو میلیارد ډالر مرسته کمه شوه. دا افغانستان ولس ولسمشر اشرف غنی او شته نظام ته یو ګواښ د امریکا وو او د امریکا د پلان یوه برخه وه. امریکا د دې لارې غواړي چې تل د افغانستان خلک او نظام ځان ته مجبور وساتي. تر اوسه د افغانستان د چا په مرستو نه دی چلیدلی چې د کرزي چرسي په مشرۍ حکومت رامنځته شوی دی او دغه چرسي څګباړیان چې د افغانستان وو راټول کړل. په خپل ځان او دا نظام یې لا د مجبوریت او تباه کېدو پر بنسټ بدل کړ. امریکا د پاکستان ربانی او حمید کرزي په مرسته پر افغانستان محکم شو، چې تر ننه دا محکمیت محدود ساتل کېږي چې تر څو افغانستان په خپلو پښو ونه درېږي. خو امریکا تر ننه پر خپلو پیسو همدغه کباړیان ماړه ساتلي دي. امریکا که غوښتلې چې افغانستان جوړ کړي، نو تر څه کم زیات 40 کاله افغانستان کې وشول. امریکا افغانستان جوړ نه کړ. قسم در ته خورم امریکا چې کوم پټ مردار کارونه د افغانستان پر خلاف کوي، دا دې ودروي. نو په څو کلونو کې به افغانستان وګوري چې یو ستر قطار شمیرېدونکی هیواد دی. خو امریکا داسې نه غواړي. امریکا چې د ایران خلاف چغې وهي چې افغانستان کې ایران شوم پلانونه عملي کوي، نو دا د دوی او انګریزانو تولید پاکستان خلاف ولې غږ نه پورته کوي چې څلوېښت کاله یې په سند سره د افغانانو په قتل عام کې تیر کړل. دا نورو ګاونډیو په نسبت دې ډېر پښتانه قتل کړل، کورونه یې ورته ړنګ کړل. د هرې ترهګرې ډلې مرکز د پاکستان د واک لاندې سیمه کې دی. د هرې څه تمویل د پاکستان د ایس آی په لاس کې دی. خو نه، دوی داسې نه کوي، ځکه نن چې څه کوي په عادي کې د امریکا ګټې خوندي دي. خو خبره نوره نه غځوم، ځکه حقایق ډېر دي او د لوستلو خلک یې کم دي. نو خبره په دې وه چې امریکا اوس غواړي په افغانستان یو میلیارد ډالر بند کړي. زه وایم دا خو کمې دي. هر څه دې بند کړي او لاس دې هم له افغانستان څخه امریکا وباسي. نو زه پوره په یقین سره په خپل رب باور لرم چې افغانستان به هله د الله جل جلاله په مرسته په یو ستر نظام بدلیږي. بیا به نه سپګن وي، بیا به نه پاکستان، نه به ایران او نه به هم بل وي. له افغانستان څخه به نړۍ ډار کوي. زه بیا هم وایم چې د افغانستان هر روپۍ پر دغه ورانکارو لګول شوي دي، نه د افغانستان په بنیادي کار. په درنښت ستاسې ورور سادات عمر زیب.